ورو څنګه لخي تاسو پته راشي اکثر مونږه موبایل کې اوشن انسټالو ان د لو میموري د وځي شکم دی ان مونږ ته میسج راشي سکرین د پاسه چا پتا سي شکل کی دا وګورئ دا لیکل سټوریج سپیس رننګ اوټ یعنی مطلب سوی دی مطلب دا وی چې زموږ په موبایل کې چې کم دی میموري چې کم دی سټوریج اړیر کم دی موږ دی کې بل شي نشو انسټالولی اړیر بیا زموږ لپاره ډېر تکلیف دی ځکه چې یو څه ضروري موږ انسټالو او غنی انسټالیږي یا یو بل څه څه ګانه وي یا څه بل څه موږ موبایل کې اچوان نه کیږي دا موږ څنګه سیوا کوو دا موږ دینه بزان څنګه خلاصو چې زموږ دا لو سټوریج دا شی ختم شي موږ په بل هر یو شی انسټال کوو یا د میموري موږ څنګه سیوا کوو د دې طریقه بزن تاسو ته هم تاسو دا ویډیو اخیره پورې ګوري تاسو په دې خپل پوه شئ دا موږ څنګه سیوا کوو دا میسج موږ دې نه څنګه ختمو دا سټوریج دا چې موږ په بیا سره انسټالو دیر لپاره تاسو کوئی دیر لپاره چې کم دی تاسو موږ پیج کم دی دا چینل چې کم دی دا ضرور سبسکرایب کړئ په دې تاسو داسې معلوماتي ویډیوګانې ملاویږي دیر بار تاسو کوئی دیر بار تاسو اول ځای د موبایل خپل موبایل سیټنګ ته سیټنګ ته تاسو لړئ اوس پس کوئی اوس پر لاندې چې کم دی تاسو راشئ لاندې به راشئ دا چې کم دی تاسو وګورئ دی کې اول تاسو سټوریج خیم دی کې سټوریج سوره دی زموږ د ولې دا میسیج راځي دا چې کم دی د 500 میموري ایم بی نه کمی ان تاسو دا میسیج راځي په دې کې اوس وګورئ دی کې اوس دی 316 ان موږ دا میسیج راځي چې دا ستاسو ایم بی دا چې کم دی دا سپیس دا د 500 نه کمی ان دا میسیج به تاسو ته راځي تاسو دې کې بیا څه اپلیکیشن نشئ انسټالولی دا موږ دینه ځان څنګه خلاصو دا تاسو بیک ورشئ موبایل کې دا موږ بیک رالو اوس په تاسو کوئ اوس په دې ځای کې تاسو ته راشئ دې اپلیکیشن ته دا وګورئ اپلیکیشنس دا اپلیکیشن باندې موږ کلیک کوو اوس پاسو کو اوس موږ پر اور شو مو دې تا اپلیکیشن مینیجر تا دا موږ اپلیکیشن مینیجر باندې کلیک کو اوس پاسه کو اوس تاسو ټول پروګرامونه چې تاسو دې موبایل کې سورا سافټویر انسټال دي او ټول به تاسو سره شي تاسو ته ځایونه مو خې دې سورا ځایونه ستاسو موبایل کې نیولې دي یول دا تاسو موږ دا فیسبوک خو دا وګوره دا فیسبوک ته دې کې دې سورا ځای نیولې دې فیسبوک زما په موبایل کې دین ولې دې 233 او د دې فیسبوک چې کم خپل چې کم میموري د خپل چې سودا ځای نه سیا سور دی هغه صرف دی 44 ایم بی دا وردا دې اپلیکیشن 44 ایم بی دې خپل ځای دی ا دې زمونه په موبایل کې 233 نه سره دا موږ څنګه 44 ته واپس راوړو دا موږ دا شروع کوچ په دې کلیئر ډیټا دا وګورئ په دې په کلیئر ډیټا باندې موږ کلیک کوو دا په موږ کلیک کوو دا تاسو سره کینسل یا کلیئر اندا موږ کلیئر کوو دا به اوس وګورئ 44 دواړه اکا زوړ پوزیشن ته دا خپل راغی سور دې اپلیکیشن خپل سور ایم بی دا اکا ایم بی شو چې کوم سی وای زموږ موبایل کې نیولې وا اگر دې نه خلاص شو اساس موبایل سټوریج ته واپسی لاړه دا که شانتی تاسو چې کوم دې قبل دا سې تاسو یو اپلیکیشن وي او هغه ډیر ځای نیولې تاسو نه هغه تاسو دا په دې طریقه باندې د دې نه خلاصول شي لکه فرض کوس دا چې کوم دې زموږ یو بل میکس پلیئر دې اند دې ټوټل ایم بی 119 دې زموږ نیولې دا خو دې خپل ځای چې کوم دې 61 ایم بی دې دا وګور دې 61 ایم بی اند موږ څنګه واپس 61 راولو دا تاسو په دې کلیئر ډیټا باندې کلیک کړئ دا کلیئر شو دا کلیئر موږ وو اند واپس چې کوم دې ان خپل ځای لا راشي دې چې کوم دې دې با خپل چې کوم سی وای زموږ نیولې هغه کم شي اوس موږ واپس لړ شو او په وګورو چې موږ ته ځای سورا کلیئر شو د تاسو ول بر وګورئ په دې ځای کې چې په دې ځای کې کم موږ ته میسج راغله او سټوریج رننګ هغه لری شو ختم شو ځکه چې د دې ایم بی سیوا شو دا څنګه تاسو هر سورا ایم بی په دې کې کلیئر کول شي ټول اپلیکیشن دا سی تاسو کلیئر کول شي اوس موږ رالو د سټوریج ته او سټوریج کې ګورو چې موږ سورا ایم بی رااله سی وای سور رااله دا وګورئ دا چې کوم دی ان موږ ته رااله 491 دا تاسو کتئ شئ دا وګورئ 491 موږ ته ول 300 نه 491 ته لړه دې ځای کې دا کیچ ډیټا دا هم تاسو ډیلیټ کولی شئ دا هم لري کوي دا سب لګ نور ایم بی سیوا شي دا و 497 شو موږ ته بره میسج چې کوم دی ختم شو اوس دې کې موږ هر یو شی چې کوم دی هغه انسټال کولی شو تاسو وای چې نور موږ دا فری کوو موبایل کې ځای جوړو ان په داسې طریقې په تاسو لړ شي اپلیکیشن ته دی ځای ته او د دینه غیر ضروري کوم ډیټا دی اپلیکیشن زو او ور دینه لری کوي ان تاسو ته بچ کم دی ان خو پل ځای چې کم دی خو سی وای ځای تاسو دا پاتې شي پر ځای هم بل اوس کروم وو کروم کې دا برابر دی چې کله برابرۍ کیش ډیټا سی وای نه نیولې ان هغه تاسو بیا داسې میسج شو کوي تاسو بځای کې سټوریج مینه سټوریج راځي مطلب دا دی چې سی وای ډیټا تا نه نیولې
پوه شوئ په دې طریقه باندې دا چې کوم دی تاسو په دې اپلیکیشن باندې هر قسمه فار ایگزامپل اوس دا زمونږ فوټو کالج دی ان دیم چې کوم دی دی مونږ لږ کلیئر کولی شو دی مونږ لږ سیوا نیولې ده ان دا مونږ کلیئر کړو دا مو واپس راغی په داسې طریقه باندې چې کوم تاسو هر یو اپلیکیشن کلیئر کولی شئ تاسو بره هغه میسج بیا نه راځي هغه وردی نه ختم شي تاسو موبایل کې بیا گانا کاپی کوئی یا چی کم دینو سو سافٹ ویئر پک انسٹال ہوئی اور ٹول بتاس کو آسان طریقہ مان دیا کور شتا سودا سے حصوں دے سو مسئلہ نے بھی دادی آسان طریقہ متاثر دا ویڈیو نور سر شیئر کے زمرہ پیج سبسکرائب کی